وخت په خیر د عمله صبح جو خبر او تشر اخلاص په ساعت کې هم د مهمو خبرونو ترتیبي د اروپای پارلمان لخوا د طالبانو غندنه اروپای پارلمان د امر بالمعروف قانون په غندلو سره د جنسیتي اپارټایډ په رسمیت پیژندلو غوښتنه کړې ده د طالبانو قانون ته د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د غړو غبرګون د امنیت شورا په غونډه کې د طالبانو د ملګرو په ګډون ټولو غړو د امر بالمعروف قانون وغندلو افغانستان لډیر ننګونو سره مخ دی د امر بالمعروف او نهی عن المنکر قانون د نړیوالو اندیښنو لامل شوی دی د طالبانو لخوا د زده کړو د بحران کم شودل امیر خان مفتي د زده کړو مسله کوچنۍ وبلل او له طالبانو سره یې د نړۍ نه تعامل غړې عادلانه وبلل دا په داسې حال کې ده چې نړۍ د نجونو پر مخ د ښوونځیو د بیرته پرانیستلو غوښتنه کوي داسې ټول مسایل یوازې دي خزو په تعلیم پورې تړل کیږي دا هم ناانصافي ده هر موضوع په خپل ځان کې مهمه ده او په خپل ځای کې حل غواړي او په لبنان کې د مخابراتي لاسي وسایلو د چاودلو دوام د دغه هیواد د روغتیايي وزارت وایي تر اوسه 30 کسان مړه او 200 نور ټپیان شوي دي په ځانګړې توګه دا چې له بده مرغه د اسرایلي دښمن پراخ بریدونه موږ دې ته اړ باسي چې د چمتووالي په لوړه کچه کې پاتې شو نن پنجشنبه نوویشتم د اوژې چې برابرېږي 19 د سپتمبر اوس راګرځو بشپړ خبرو ته زه سادیا طاهر د اروپایي ټولنې پارلمان د پریکړې لیک په صادرولو د طالبانو د امر بالمعروف او نهي المنکر قانون په غندلو سره په افغانستان کې د جنسیتي اپارټایډ په رسمیت پیژندلو غوښتنه وکړه دغه پارلمان د پنجشنبه په ورځ اعلان وکړ چې د طالبانو قانون او په افغانستان کې له عامه ژوند څخه د ښځو او نجونو ایستل غندي د اروپا د پارلمان استازو په دغه پریکړه لیک کې ویلي چې په افغانستان کې ښځې او نجونې په زور ودونو ته اړ کیږي او د جنسیتي تاوتریخوالي او د درو وهلو او سنګسار قربانیان کیږي د دغه پارلمان غړو ویلي چې دوی په افغانستان کې د ښځو او زړورتیا ساتنه کوي او له هغوی سره خپل پیوستون څرګندوي د اروپایي پارلمان غړو له اروپایي ټولنې غوښتي چې د بشریت ضد جرم په توګه د جنسي اپارټایډ په رسمیت پیژندلو ملاتړ وکړي او د جرمونو نړیوالو محکمې ته د طالبانو معرفي کول او د څیړنې یو خپلواک میکانیزم په رامنځته کولو سره طالبان ځواب ویونکي کړي دغه پارلمان همداراز پر طالبانو د اروپایي ټولنې د نویو بندیزونو غوښتنه وکړه او هغه حکومتونه چې وغندل چې د اړوکو په عادي کولو سره د طالبانو ملاتړ کوي په همدې حال کې پرون چهارشنبه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په غونډه کې د طالبانو د امر بالمعروف او نهي المنکر قانون یو تر ټولو جنجالي موضوع وه حتی چین چې د طالبانو د یو له ټولو نږدې حکومتونو دی د طالبانو د دغه قانون په وړاندې غبرګون وښوده متحده ایالاتو د طالبانو دغه قانون جنسي زورونه وبلل چین همدارنګه له طالبانو غوښتل چې د خپل قانون په اړه د نړیوالو اندیښنو ته پام وکړي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړې استازي روزا انتوبای وه د دوحې د درېمې غونډ ته په اشارې سره وویل چې دغه قانون له طالبانو سره د رښتینۍ تعامل په لور یو منفي پیغام دی پاکستان پر ښځو د طالبانو بندیزونه له اسلامي ارزښتونو سرغړونه وبلل او ایران د سمدستي لغوه کولو غوښتنه وکړه په همدې حال کې د طالبانو د بهرنۍ چار وزارت سرپرست امیر خان متکی ادعا وکړه چې د دوی نوی قانون په افغانستان کې هیچ چاته کومه ستونزه نه ده جوړه کړې د طالبانو د امر بالمعروف او نهي عن المنکر قانون د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په پرونۍ غونډه کې له بېساري نیوکو سره مخ شوه امریکا د طالبانو دغه قانون جنسي زورونه وبلله درې میاشتې وړاندې د طالبانو د امر بالمعروف وزارت یوه نوې کړنلاره صادره کړه چې په عامه ژوند کې د ښځو او نجونو د ګډون له وړتیا سره سره جنسیتي زورونه ګڼل کیږي چین چې طالبانو ته یو له نږدې حکومتونو دی ویلي طالبان باید د نړیوالو اندېښنو ته پام وکړي
افغانستان له ډیرو ننګونو سره مخ دی. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر قانون د نړیوالو اندېښنو لامل شوی دی. موږ یادونه کوو چې یونما په دوامداره توګه د هغې عملي پایلې څیړي. موږ د افغانستان له موقت حکومت یعنی طالبانو څخه غواړو چې د نړیوالې ټولنې مشروع اندېښنو ته پام وکړي او د ښځو او نجونو د بنسټیزو حقونو د ساتنې لپاره اقدامات وکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي هم خبرداری ورکړ چې طالبانو دغه قانون له طالبانو سره د نړۍ د رښتینې تعامل لپاره منفي پیغام لري. خو د دوهې له غونډې لږ وروسته د اخلاقي څارنې د قانون تصویب د افغانستان پر وګړو د ډیرو درنو بارونو په لګولو سره دغه بهیر کمزورې کړ چې په تیرو ورځو کې د نړیوالې ټولنې لخوا وغندل شو. د قانون د رښتینې تعامل په اړه منفي سیاسي پیغام لېږدوي، هغه پیغام چې موږ یې له پامه نشو غورځولی. د پاکستان غبرګون د نورو په پرتله مذهبي رنګ لري. د افغانستان انتقالي حکومت یعنی طالبانو د نویو قوانینو په لګولو په حقیقت کې د ښځو او نجونو غږ خاموشوي، د ښځو ځپل دوه برابره کوي. موږ په ځانګړې توګه له دې ناوړه کړنو چې د اسلام په نوم توجیه کیږي ویره لرو. دا وروسته پاتې او تیاره کړنې زموږ د دین له اصولو څخه سرغړونه ده. په همدې حال کې د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د پنجشنبې په ورځ په کابل کې په یوه خبري غونډه کې دغو څرګندونو ته غبرګون وښود او ویې ویل چې د دغه قانون په اړه اندېښنو ته وضاحت ورکړل شوی دی. ما او شما عملا میبینیم در کابل و در دیگه ولایت افغانستان مردم افغانستان خواهرای افغانستان با کدام مشکل جدی خرو برو نشده و هر وضاحتی که بود در وقت خود از طرف وزارت مربوطه داده شده. په افغانستان او نړۍ کې د نیوکو، اعتراضونو او غبرګونونو له سپو سره مهاله طالبانو د امر بالمعروف قانون پلي کولو ته دوام ورکړی، هغه قانون چې حتی د ښځو غږ هم عورت بللی دی. د طالبانو مشر هیبت الله اخونزاده په بلخ ولایت کې په خپل وروستۍ وینا کې د انساني غوښتنو پر بنسټ د بهرنیو هیوادونو د قوانینو پر جوړښت نیوکه وکړه او زیاته یې کړه چې د طالبانو قانون د قرآن فقهي او حادثو پر بنسټ جوړ شوی دی. نوموړي د طالبانو د امر بالمعروف او نهي المنکر قانون ته په اشارې سره ادعا وکړه چې یو شمېر دیني عالمانو ورته لیکونه لیکلي او ورته ویلي دي چې په افغانستان کې د دغه ډولو فرمانونو توصیف په تمه و. هیبت الله د افغانستان په پخواني قوانینو هم نیوکه وکړه او ویې ویل چې د افغانستان دغه پخواني قوانین د امریکا، اروپایي او برطانوي سرچینو پر بنسټ جوړ شوي دي. په همدې حال کې په افغانستان کې یو شمېر ښځې وایي چې طالبان له دین په ګټې اخیستنې سره د دوی حقونه محدودوي. د طالبانو مشر هیبت الله اخونزاده چې په دې وروستیو کې د هیواد یولسو ولایتونو ته سفر کړی، په بلخ کې یوې غونډې ته په وینا کې چې د طالبانو لخوا یې نن جزئیات خپاره شوي پر بهرنیو او نړیوالو قوانینو نیوکه وکړه او ویې ویل چې دغه قوانین د انساني غوښتنو پر بنسټ جوړ شوي دي. په دې وینا کې د طالبانو مشر له خپل قانون څخه دفاع وکړه او ویې ویل چې دغه قانون د هغه څه پر بنسټ چمتو شوی چې طالب مشر یې قرآن، فقه او حدیث بولي. د طالبانو مشر ادعا وکړه چې یو شمېر دیني عالمانو د لیکونو په استولو سره د طالبانو د قانون هرکلی کړی او ورته ویلي دي چې په افغانستان کې د دغه ډول قانون د تصویب په تمه ول. بعد از کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم و فقه حنفی اخذ شده باشد، گرفته شده باشد، اما بر ما و شما لازم است. فعلا بر قانون خو همین کار روان است که مؤاخذ از شریعت است. پیش از ما قوانین جور می شدند لیکن مؤاخذش قانون بریتانوی بود، قانون اروپایی بود، قانون غربی بود. هیبت الله د افغانستان پر پخوانیو قوانینو هم نیوکه وکړه او ویل چې
د افغانستان پخوانی قوانین د امریکایی، اروپایی او بریتانیایی سرچینو پر بنسټ جوړ شوی دی. درک بکنن که همی لحظه هم که صحبت میکنن تمام قوانین از یا از فقه گرفتن نشده، به شمول وسایل تکنیکیه که رهبر طالب و سایرین استعمال میکنه در چوکات قوانین تکنیکی و زمیشه که جز از ساختار حقوقی یک کشور است. مناسبات دیپلماتیک که طالب به او تاکید دارن و میگن باید کشورها دار در چارچوب قوانین بین المللی است که او قوانین هیچ گاهی از مذهب گرفته نشده. یوه میاشت وراندې طالبانو اعلان وکړ چې هبت الله خونزاده د طالبانو د امر بالمعروف قانون تصویب کړ. دغه قانون د هیواد په وګړو په ځانګړي توګه د ښځو په وړاندې پراخ محدودیتونه لګولې دي، تر دې چې د ښځو غږ اورد او د ژوندیو موجوداتو د انځورونو خپرول یې حرام بللي. هغه قانون چې طالبان وایي د اسلامي شریعت پر بنسټ جوړ شوی دی، په داسې حال کې چې د ملګرو ملتونو په ګډون نړۍ په پرلپسې ډول په هیواد کې د مخ په زیاتېدونکي بشري ناورین خبرداری ورکړی او د طالبانو تر واک لاندې په افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت ناوړه بللی. د طالبانو مشر هبت الله خونزاده کابل ته د دوی راتګ د اسلام د پیغمبر د زمانې د مکې له فتحې سره پرتله کړ. په غبرګون کې یو شمېر ښځې وایي چې اسلام د ښځو پر ضد دین نه دی او شریعت هم ښځې له کار او زده کړو نه منع کوي. خو د دغو ښځو په وینا طالبان د خپلو سیاسي موخو لپاره له دین د یوې وسیلې په توګه کار اخلي. حال است که طالبان با چند فرمان در مورد خانم ها ما را از حقوق ما منع کردن، مثلا اجازه درس رفتن به پارک و بیرون رفتن بدون محرم، سفر بدون محرم نداشتیم، ولی فرمان اخیر طالبان که گفته صدای زن عورت به هیچ جای قرآن و شریعت چنین چیزی نموده، در حالی که رهبر طالبان میگه که این فرمان از قرآن گرفته شده. و ما فکر زنان فکر میکنیم که این فقط سیاست طالبان به خاطر حذف زنان. این قانون جدیدی که طالبان گذاشتن نه به قرآن نه به کدام جای دیگه، این ما رو محروم میکنه از همه چیز. کاری ما هم بکنم که خانما دیگه اصلا بیرون شده نتونه. تباندی در یک کال که چه طالبان پر افغانستان واکمندی او بدی موده که در شریعت تر نامه لاندی در خزو دزدک رو او کار پا گردون در هیواد پر اوسیدون که پراخ بندی زونه لگولی دی. د چهارشنبه په ورځ د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په غونډه کې د روسیې او ایران د داعش د خراسان لخوا د ګواښ د رامنځته کېدو په اړه اندېښنه وښوده او پاکستان درنه ادعا وکړه او ویې ویل چې په افغانستان کې د ټي ټي پي 6000 جنګیالیان شتون لري. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سرمنشي ځانګړی استازی روزان انتوبای وا چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ته د هیواد د وضعیت په اړه راپور وړاندې کوه. له افغانستانه د هیوادونو د امنیت د اندېښنو په اړه هم خبر ورکړ. په دې غونډه کې امریکا هم وویل چې طالبان په سمه لاره نه دي او د افغانستان د ستونزې د حل لپاره باید له څنګه چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په پریکړه لیک کې راغلي ځانګړی استازی وټاکل شي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د دې څرګندونو په غبرګون کې وویل چې له افغانستانه نړۍ ته کوم ګواښ نشته. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړی استازی پرون چهار شنبه د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غونډې ته په پرانیستون کې وینا کې د خپل راپور د وړاندې کولو په ترڅ کې د افغانستان امنیتي وضعیت اندېښنو ته هم اشاره وکړه. د اوسنیو چارواکو یا طالبانو له انکار سره سره د بندیزونو د څارنې ډلې وروستی راپور په افغانستان کې د هغو ترهګرو ډلو د شتون په اړه اندېښنه څرګندوي چې د افغانستان ګاونډیانو ته مستقیم ګواښ پیښوي. د اوسنیو چارواکو د فرمانونو د پلي کولو له دفتر بهر وروستی برید چې پکې اووه تنه ووژل شول او تر شل زیات نور ټپیان شول، دا په ډاګه کړه چې په افغانستان کې دننه د ترهګرۍ ګواښ له منځه نه دی تللی. ورنه که د پاکستان سفیر هم لامنیتی اندېښنو سره سره د طالبانو پر ضد سخته ادعا وکړه او ټینګار یې وکړ چې ټي ټي پي یا تحریک طالبان پاکستان د 6000 جنګیالیو په لرلو سره په افغانستان کې تر ټولو لویه تنظیم شوې ترهګره ډله ده. په داسې حال کې چې د افغانستان انتقالي حکومت طالبان له بشپړې بریا پرته له داعش سره په جګړه بوخت دي، نورې ترهګرې ډلې لکه القاعده او تحریک طالبان پاکستان نه یوازې په افغانستان کې شتون لري، بلکې داسې ښکاري چې د دوی لپاره د افغانستان انتقالي حکومت یعنی طالبانو خوندي پټنځایونه برابر کړي دي.
پام دی حال کې په ملګرو ملتونو کې د امریکا د دایمي استازي مرستیاله د افغانستان د ستونزې پر حل ټینګار کوي چې په وینا یې باید د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د پریکړه لیک پر بنسټ د افغانستان لپاره ځانګړی استازی وټاکل شي. Importantly, the resolution calls for تر ټولو مهمه پریکړه لیک د دې هڅو د رهبری کولو لپاره د ځانګړي استازي د ټاکلو غوښتنه کوي او په ټول بهیر کې د افغان ښځو د معنا لرونکي ګډون د ډاډمن کولو اړتیا په رسمیت پیژني. ښکاره چې دا سمه لاره نه ده چې طالبان پرې اوس روان دي. له دې ټولو سره سره د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د افغانستان امنیتي وضعیت په اړه د اندېښنو په ځواب کې یو ځل بیا د پنجشنبې په ورځ په کابل کې وویل چې له افغانستانه نړۍ ته ګواښ نشته. هیڅ همسایه کدام فریاد او صدا نه کرده، فقط یک کشور کې بعض اوقات اتهام میکنه. متاسفانه کې سرمنشي ملل متحد بجای کې معلومات بگیره، حقایق بیان کنه، یک اتهام وارد کرد که به شانشان مناسب نبود. د ملګرو ملتونو امنیت شورا پرون چهار شنبه د افغانستان په اړه د یوې ځانګړې غونډې کوربه توب وکړ او په دې غونډه کې د هیوادونو استازو د افغانستان پر بشري حقونو، امنیتي، اقتصادي او سیاسي وضعیت خبرې وکړې. طالبانو د بهرنی چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی په کابل کې په یو خبری کانفرنس کې له نړۍ وغوښتل چې د تعامل په ګډون دي، هیڅ مسله د زده کړو له مسلې سره نه تړي. امیر خان متقی د زده کړو مسله د هیواد له مهمو او لویو مسلو نه ګڼي او وایي له زده کړو سره د هرې موضوع تړل غیر عادلانه ده. د طالبانو د بهرنی چارو وزیر ویلي چې ټاکل شوې تر راتلونکو دوو اونیو د مسکو فارمټ غونډه جوړه شي او دوی په دې غونډه کې ګډون وکړي. له بلې خوا د طالبانو د بهرنی چارو وزارت سرپرست ډونالډ ټرمپ د خبرو په غبرګون کې ویلي چې هیڅوک پر افغانستان د برید جرات نه لري. دغه طالب چارواکي له لویدیځو هیوادونو غواړي چې د تعامل په ګډون هیڅ ډول موضوع دی د زده کړو له مسلې سره نه تړي. امیر خان متقی د زده کړو مسله د هیواد له مهمو او لویو مسلو نه ګڼي او وایي له زده کړو سره د هر ډول موضوع تړل غیر عادلانه دي. داسې ټول مسایل یوازې د ښځو په تعلیم پورې تړل کیږي دا هم ناانصافي ده. هر موضوع په خپل ځان کې مهمه ده او په خپل ځای کې حل غواړي. داسې اوس د هر موضوع دپاره، د هر پرمختګ دپاره، د هر تعامل دپاره یوازې یوه موضوع دلیل ګرځول کیږي، زه فکر کوم دا ناانصافي ده. خو د هیواد یو شمېر اوسیدونکي د زده کړو مسله تر نورو مسایلو ډیره مهمه ګڼي او ټینګار کوي چې طالبان د هیواد نیمایي وګړو برخلیک له پامه غورځوي. با آمدن طالبان نتونستم که این راهکار را پیش ببرم و به خاطر از اینکه شرایط افغانستان نیر مواجه نشد که من بتونم که ادامه بتونم تحصیل خود. من وقتی که صنف ده بودم طالب آمدن و دو سال از درس مقب ماندم و این بسیار برم نگران کننده بود و همیشه به این فکر میکردم که یعنی من باید چی کاری کنم که نتونم که از تحصیلم دور شوم، یعنی با شرایط روحی و بسیار دلخراش مواجه شد برم. طالبان په داسې حال کې له نړۍ غواړي چې د زده کړو مسله له تعامل سره ونه تړي چې د ملګرو ملتونو په وینا خپلو حقونو ته د افغانانو د لاسرسي محدودول له طالبانو سره تعامل لا ستونزمنوي. له بلې خوا له دې سره د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د روسیې دایمي استازی د طالبانو تر واکمنۍ لاندې په افغانستان کې د داعش له موجودیت او د دغې ډلې د زیاتېدونکي ځواک په اړه اندېښنه ښودلې. په کابل کې د روسیې سفیر د مسکو پارمټ غونډې ته طالبانو ته بلنه ورکړې. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی وایي دا غونډه به په راتلونکو دوه اونیو کې جوړه شي او د طالبانو لوړپوړی پلاوی به پکې ګډون وکړي. نن د اوژې نهویشتمه د افغانستان د پخواني ولسمشر او د اسلامي جمعیت د پخواني مشر برهان الدین رباني د مړینې د دیارلسمې کلیزې سره برابره ده. نوموړی له ننه د دیارلس کاله وړاندې په وزیر اکبر خان کې په خپل کور کې د یو کس لخوا چې په خپل پکړۍ کې یې چاودوونکي توکي ځای پر ځای کړي وه ووژل شو. پخواني ولسمشر حامد کرزی ښاغلی رباني د سولې د شهید بللی او ویلی دی چې هغه د یووالي او سولې د راویستو هڅه کوله او په همدې لارې کې شهید شو.
برهان الدین ربانی د یو زرو درې سوه نویم لمریز کال د وږي په نهه ویشتمه په داسې حال کې ووژل شو چې د کابل په وزیر اکبر خان کې په خپل کور کې د سولې د خبرو لپاره د طالبانو له دوو غړو سره لیدنه کوله. پخوانی ولسمشر حامد کرزي په تیر حکومت کې د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله، د مقاومت عالي شورا یو شمیر سیاستوالو د دې ورځې په پار د برهان الدین ربانی کارنامې یادې کړې دي. برهان الدین ربانی په 1319 لمریز کال کې د بدخشان په فیض آباد کې زیږیدلی و. په 1319 لمریز کال کې په قاهره کې له اسلامي زده کړو وروسته کابل ته راستون شو او د محمد ظاهر شاه د سیکولر اصلاحاتو پر مخالفینو بدل شو. برهان الدین ربانی په 1386 لمریز کال کې د جمعیت ګوند تاسیس کړ او له ډېرو ناندریو او کورنیو جګړو وروسته په 1391 لمریز کال کې مجاهدین کابل ته ننوتل او د برهان الدین ربانی په مشرۍ د مجاهدینو لومړی حکومت جوړ شو. په 1315 لمریز کال کې د طالبانو له واک ته رسیدو وروسته برهان الدین ربانی خپل پلرني ټاټوبي بدخشان ته ولاړ او هلته یې د طالبانو پر ضد د یوې جبهې په جوړولو کې مهم رول ولوباوه او بالاخره د طالبانو له ماتې او پر افغانستان د امریکایي او ناټو ځواکونو له برید وروسته برهان الدین ربانی په افغانستان کې د موقتې ادارې مشر شو او د لومړي ځل لپاره یې په سوله ییزه توګه واک حامد کرزي ته وسپارلو. با وجود عظیم برای جنرال دوستم گفتم که شما گرچه اینا جنایت کردن اما شما قطعا اذیت آزار نمی رسانی اینها را، اونها را سالم محفوظ باشن. گفه اونها سالم و محفوظ هستن و به این شکل به قماندان های تخارم ادایت دادم که یعنی امروز کسایی که تسلیم میشه هیچ یک از یار شما اذیت آزار نمی رسانین. لذا من اطمینان میتم که هیچ یک از در قندوز کسایی که در معاصره هستن هیچ چیز وار اذیت آزار نمی رسانیم مگر اینکه خودشان در جنگ کشته شده باشن یا کشته شوند. برهان الدین ربانی له 1318 لمریز کال وروسته په 15مه دوره کې د پارلمان د غړیتوب او د سولې عالي شورا د رئیس په ګډون د افغانستان په حکومت کې هم مهم رول درلود. نوموړی په 1319 لمریز کال کې په وزیر اکبر خان کې د یوه کس لخوا چې په پګړۍ کې چاودیدونکي توکي ځای پر ځای کړي وو ووژل شو. د افغانستان پخوانی ولسمشر حامد کرزي هغه ته د سولې د شهید لقب ورکړ او د کابل د ښوونې او روزنې پوهنتون یې د استاد ربانی د ښوونې او روزنې پوهنتون په نوم ونوماوه. خو وروسته له هغې چې طالبان په 1400 لمریز کال کې د دویم ځل لپاره واک ته ورسېدل، د برهان الدین ربانی د مړینې د 10مې کلیزې په پار یې د برهان الدین ربانی پوهنتون نوم د ښوونې او روزنې په پوهنتون بدل کړ. دا په داسې حال کې ده چې د برهان الدین ربانی د وژنې مسؤلیت طالبانو منلی و. د امریکا د استاز جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټې یو ځل بیا د بهرنیو چارو وزیر له افغانستانه د امریکایي پوځیانو د وتلو کړکیچن بهیر په اړه اظهار کړ. د امریکا د استازو جګړې د بهرنیو اړیکو کمیټې ګواښ کړی چې انتونی بلینکن له تلې پر درېیمه دغې کمیټې ته حاضر نه شي، د دغې ادارې د سپکاوي په تور به محاکمه شي. په ورته وخت کې د دې کمیټې مشر له امریکا د ملي امنیت سلاحکار ته په یو جلا لیک کې له هغه غوښتي دي چې د تلې پر درېیمه له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو سرنګولي په تړاو د شاهدي ورکولو لپاره کانګرس ته حاضر شي. په همدې حال کې د هیواد وسیدونکو د هیواد روان وضعیت له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو پایله ګڼي. امریکا کې د ولسمشریزو ټاکنو له رانږدې کېدو سره هم مهاله له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه د دغه هیواد د کانګرس او د بهرنیو چارو وزارت ترمنځ ناندرۍ زیاتې شوې دي. د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټې یو ځل بیا له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو د څرنګوالي په تړاو د ځواب ویلو لپاره د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر احضار کړی او ویلي دي چې د تلې په درېیمه باید د کمیټې ته حاضر شي او د کمیټې د غړو پوښتنو ته ځواب ووایي. کانګرس خبرداری ورکړی چې که بلینکن په ټاکل شوې نیټه له حاضرېدو ډډه وکړي نو د ادارې ته به د سپکاوي په تور محاکمه شي. د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټې مشر د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاحکار ته هم په یوه جلا لیک کې له هغه غوښتي چې د تلې په درېیمه نیټه له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو د څرنګوالي په تړاو د شاهدۍ ورکولو لپاره کانګرس ته حاضر شي. تر اوسه سپینې ماڼۍ او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د دغه هیواد د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټې دغو غوښتنو ته رسمي ځواب نه دی ورکړی، خو پرون د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان په کانګرس کې د بلینکن حضور په شک کې بللی او ټینګار یې کړی چې انتونی بلینکن 14 ځله په کانګرس کې له افغانستانه د وتلو په اړه شاهدي ورکړې
او اوسنۍ احضاریه اړینه نه ده. د امریکا د استازو جرګې د بهرنۍ اړیکو کمیټه د جمهوري غوښتونکو په لاس کې ده او په تیرو دوو کلونو کې دغې کمیټې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه څېړنې پیل کړې او له افغانستانه یې د وتلو په اړه د یو شمېر امریکایي چارواکو شهادتونه هم ترلاسه کړي دي. د هیواد اوسیدونکي د امریکا پر سیاستونو د نیوکې تر څنګ د افغانستان اوسنی وضعیت له هیواده د امریکایي ځواکونو د غیر مسؤولانه وتلو پایله ګڼي. خروج یک دفعه امریکا هم مشکلات را بالای زنان و دختران آورد، چی بسته شدن مکاتب، چی دانشگاه ها، چی مدیریت های دیگری که هست. همه مشکلات ها به خاطر خارج شدن امریکا است. د هیواد اوسیدونکو په باور په امریکا کې دننه غبرګونونه چې هر ډول وي د دوهې د تړون له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل او د طالبانو د بیا واک ته رسیدلو تریخ خوند د افغانستان خلک په ځانګړې توګه ښځې څکي. د خوړو نړیوال پروګرام وای ولایتونو ته د خوراکي توکو د لیک لړۍ روانه ده او تر دې مهاله په ټول افغانستان کې څه باندې 225,000 ټنه خوراکي توکي لیږدول شوي دي. د خوړو نړیوال پروګرام لیکلي چې دغه توکي به پر زیانمنو کسان وویشل شي. تر دې مخکې ملګرو ملتونو ویلي وو چې د افغانستان تر نیمایي زیات وګړي مرستو ته اړتیا لري، خو دغه سازمان په افغانستان کې د بودیجې له کمښت سره مخ دی. ترکمنستان غواړي په افغانستان کې په ګډو زیربنایي پروژو 1.5 میلیارد ډالر پانګونه وکړي. ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر وایي دغه پانګونه له افغانستان سره د سیاسي، اقتصادي او ترانسپورټي اړیکو د پیاوړتیا لپاره د یاد هیواد د پراخ ستراتیژیک پلان برخه ده. افغانستان له ترکمنستان سره د ټاپي پروژې په ګډون سترې سیمه ییزې پروژې لري. د طالبانو تر ادارې لاندې باختر اژانس لیکلي چې یو شمېر روسي سوداګرو پنجشیر ته سفر کړی او غواړي د قانونو په برخه کې پانګونه وکړي. دغه ادارې زیاته کړې چې روسي سوداګرو په پنجشیر کې د طالبانو له والي سره په لیدنه کې ویلي چې د قانونو او تولید په فابریکو کې به 1.5 میلیون ډالر پانګونه وکړي. د هیواد په بازارونو کې د اسهارو بیه یو امریکایي ډالر 9.41 افغانۍ، یو ایرو 8.15 افغانۍ، زر ایرانی ریال 1.48 افغانۍ، زر هندي روپۍ 8.28 افغانۍ، یو د اماراتو درهم 3.9 افغانۍ، زر پاکستانی روپۍ 2.49 افغانۍ. وسم د بهرنی خبرونو په برخه کې د لبنان د روغتیایي وزیر وای په لبنان کې د پیچورونو د چاودنې له امله د وژل شو شمیر 15 تن لوړ شوی او وسو اتن ورته پیان شوی دی. د پنځشنبه په ورځ د لبنان پوز د دغه هیواد په ځینو برخو کې د شکمونو مخابراتي شبکو نورې بیټرۍ هم په بمونه وال وزولې. لبنان کې د حزب الله د غړو د مخابراتي وسایلو د چاودنې له امله د تلفاتو شمیر 10 تنو ته لوړ شوی. د چهارشنبه په ورځ د حزب الله د غړو په ارتباطي وسایلو کې چاودنه رامنځته شوه. ځینې دا چاودنې د سه‌شنبه په ورځ د چاودنو د قربانیانو د جنازې په مراسمو کې وشوې. د سه‌شنبه په ورځ شاوخوا 4000 پیجرونه په یو ساعت کې وچاودېدل. د لبنان د روغتیايي وزیر د پنځشنبه په ورځ وویل چې د دغو چاودنو په پایله کې 12 تنه وژل شوي او 2,300 تنه ټپیان شوي دي. دغه لبناني چارواکي زیاته کړه چې د چهارشنبه د ورځې په چاودنو کې 15 تنه وژل شوي او 208 تنه ټپیان شوي دي. په ځانګړې توګه دا چې له بده مرغه د اسرایلي دښمن پراخ بریدونه موږ دې ته اړ باسي چې د چمتووالي په لوړه کچه کې پاتې شو، او زه خپلو خلکو او ټولنې ته ډاډ ورکوم چې موږ ټول د روغتیا په برخه کې یو. موږ د دوی پاملرنه کوو او موږ به د روغتیا د امنیت د تضمین لپاره هر هغه څه وکړو چې د لبنان خلک یې وړ دي. دا د حزب الله ډلې تر ټولو لوی امنیتي پیښه ده او تر اوسه معلومه نه ده چې دا چاودنې د څه له امله رامنځته شوي دي. امنیتي سرچینو رویټرز ته ویلي چې دا بریدونه د اسرایلو کار و، خو اسرایلو تر اوسه په دې اړه په رسمي ډول څه نه دي ویلي. اسرایلي پوځیان وایي د دغه هیواد د پوځ 8,200 قطعه د اسرایلو د امنیت په تامین کې مهم رول لوبوي، هغه قطعه چې د سایبري جنګ مسؤوله ده. زه فکر کوم چې د ټکنالوژۍ برخه او د سایبري تبلیغاتو برخه
له هغه برخې چې موږ پرون ولیدله ډیره ډیره لویا او لویا ځکه ده چې هر هغه څه د ودې په حال کې دي، ځکه نړۍ د بدلون په حال کې ده او له بده مرغه جګړه هم روانه ده. نو له همدې امله موږ به خامخا په راتلونکي کې د جګړې په ډګر کې د سایبري او نورو پرمختللو تکتیکونو ټکنالوژیو څخه ډیر کار واخلو. له دغو چاودنو وروسته اندېښنې زیاتې شوي چې حکومتونه کولی شي د مخابراتي وسایلو له چاودنو او د دغو وسایلو له بیټرونو په یو بل د بریدونو لپاره کار واخلي. د لبنان پوځ د پنجشنبې په ورځ هم د دغه هیواد په ځینو برخو کې د مخابراتي وسایلو بیټرۍ ته چاودنې ته ورکړې. په همدې حال کې یو شمېر هیوادونو دا چاودنې غندلي. ترکیه اسرائیل تورن کړی چې له حماس سره د جګړې د پراخولو هڅه کوي. د افغانستان د شطرنج ملي لوبډله به د پنجشنبې په ورځ د شطرنج نړیوال اولمپیاد په اتم پړاو کې له ماداګاسکار سره لوبه وکړي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د افغانستان لوبډلې د پاناما لوبډلې ته د 3-1 په توپیر ماتې ورکړه. د افغانستان لخوا عبدالخالق وایس، احمد صافی، حمیدالله حیدری، احمد تمیم مهر، زهیر الدین آصفی او امیر رضاپور ګډون کړی و. د شطرنج نړیوال اولمپیاد د سپتمبر له 12 تر 22 پورې د هنګري په کوربه توپ ترسره شو. د طالبانو تر واک لاندې د افغانستان د بدني روزنې او سپورت ریاست اعلان کړی چې 15 افغان لوبغاړي د مویتای په سیالیو کې د ګډون لپاره ایران ته تللي دي. دغه ادارې ویلي چې د مویتای سیالۍ به د دوستۍ جام تر نامه لاندې د ایران په زاهدان ښار کې ترسره شي. په دې سیالیو کې له افغانستانه 15 لوبغاړي، یو رفري، یو روزونکی او یو د لوبډلې مدیر ایران ته تللی دی. هلمند کې د 14 لوبډلو ترمنځ د والیبال سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالۍ په ګرمسیر ولسوالۍ کې پیل شوې وې او یوه میاشت یې دوام وکړ. د دغو سیالیو په پای کې د سیلاب لوبډلې 1-0 پایلې د بنادر لوبډلې ته ماتې ورکړه او د دې سیالیو اتلولۍ یې وګټله. په همدې حال کې په دایکندي کې د 8 لوبډلو ترمنځ د والیبال سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالۍ د میرامور ولسوالۍ په تګاب سیمه کې ترسره شوې چې په پای لوبه کې د سرقو لوبډلې د 3-1 په توپیر د سنگ ناهورو لوبډلې ته ماتې ورکړه او د اتلولۍ جام یې ترلاسه کړ. ګرانو لیدونکو، نننۍ سیاسي خبرونه هم دومره وه. که تاسو غواړئ د هېواد او نړۍ د حالاتو نه باخبر پاتې شئ، امو ټاټ ټي وي و امو ټولنیز پاڼې وڅارئ. الله پامان.